السلام علیکم دوستان دوستان زیم بشیر احمد اور تاسو ګوري چوٹا بزنس یوټیوب چینل دوستان نن یو بول ویډیو کې دوستان خدمت کې حاضر سویم نن یو مشین دوستان ته ښکار کو نسوار هغه مشین چې دی نسوار پې کوي لس والا چې دی پړې دی هغه جوړي مخ کې چې دی دوستانو هغه غوټ والا نسوارو پړې کې غوټ هغه باندې تړېدل او هغه چې دی ربړ والا نسوارو اوس خو انشاءالله دوستان ته ښکار کوو چې اوس نسوار هم چې دی پیکنګ مشین کې پیکیږي دغه پیکنګ مشین جوړ شوی دی ظاهر انجینئرنګ ورکشاپ کې تو درځه دوستان ته ښکار کوو چې څنګه چې دی پیکنګ مشین کې نسوار پیکیږي دا بریک راندې او دا پورته سلر بٹن دی شي پاره او دا غلن دوم دا دی میټر دا بتی دا دا جوز پاره دا دل پاره دل پاره او دا غس دا کنده دی بٹن پاره دی باندې بٹن بندي دا ستاتی دی یو بٹن دا دوه تارونه ته لګی دی دا یو ستاتی مې په پورلو ته لګیدل دی او دا د کیمرې لپاره ده په دې باندې کیمره بندي دي او سټارټیږي او دا مین بټن ده د کیمره مشین سټارټیږي او دا جټکی لپاره ده جټکی بټن ده او دا مین بټن ده What do you want?